السلام علیکم مرګرو. فرنچ ریولوشن یعنی د فرانس انقلاب. ملګرو د فرنچ ریولوشن په باره کې به تاسو ډېرې خبرې اورېدلې وي په کلاس کې د استادانو نه ډیبیټ دوران کې په مثالونو کې ډېر داسې خبرې به مې دې باره کې اورېدلې وي خو زیاتو خلکو ته به پته نه وي چې دا ولې دومره اهم دی دا ولې دومره یادېږي دا څنګه شوی و. نو راځئ ملګرو نن د فرنچ ریولوشن په باره کې لږ سټډي کوو لږ سمپل طریقې سره وایو چې دا څه شی و او د دې نه بعد دنیا څنګه چینج شوله او په دنیا کې څه بدلون راغللو. دا په تاریخ کې ډېر زیات اهم دی او ځکه اهم دی چې دا د دې نه بعد دنیا بالکل په 180 انګل باندې بدله شوه. په دنیا کې د حکومت ټایپ د حکومت فارم دا هر څه بدل شول. نو راځئ ملګرو د وخت ضایع کېدلو نه بغیر د دې ټاپک شروعات کوو. ها ملګرو فرنچ ریولوشن یعنی د فرانس انقلاب. ملګرو د نن نه یو 200 کاله مخکې یا یو 100 کاله مخکې داسې وښایه اوس هم دي خو هغه وخت کې په دنیا کې 2 غټ پاورز وو، یو فرانس بل و برټش. دا دواړه داسې پاورز وو چې په دنیا کې په مختلفو ځایونو کې دوی قبضې اچولې وې، کولونیز یې جوړ کړي وو، خپل یو نظام یې جوړ کړی و په هر ځای کې په ټوله دنیا یې قبضه کړې وه. دا یو فرانس او بل و چې کوم دی برټش. کله کله به چونکې دواړه غټ پاورونه و دواړه غټ پاورونه چې کله 2 غټ پاورونه یا خو خامخا یو بل سره کلیشز راځي لکه څنګه نن سبا دنیا کې داسې دي. نو د دې دواړو ترمنځ هم په تاریخ کې څو ځل جنګونه راغلي دي په خپل منځ کې، ځکه چې دام یو غټ پاور او هم غټ پاور نوره دنیا ټوله دوی دواړو قبضه کړې وه. نو ملګرو د نن نه 200 کاله مخکې یعنی زو 18 صدی ته زو په 18 صدی کې کله چې امریکا هم نه وه جوړه، امریکا د برطانیې ولا یعنی د انګریزانو په قبضه کې وه، د برټش په قبضه کې وه او امریکا هم د برټش یو کولونی وه، دا د 1776 نه مخکې. نو ملګرو دوی دواړو ترمنځ به جنګونه اکثر داسې کېدل چې یو بل خپې به یې والي، مطلب په یو ځای کې یو کولوني جوړه کړې ده نو د بل به غوښتل چې دې ځای نه دا زه وباسم په خپله پې ورشم، مطلب چې دا کمزوری کم، لکه څنګه مطلب د رشیا او د امریکا ترمنځ کېږي چې افغانستان ته یو راشي نو بل وایي چې زه دا وباسم او دا کمزوری کم زه ورشم. نو دغه شانتې دې دواړو ترمنځ هم کېدل. ښه ملګرو په 18 صدۍ کې په 18 پېړۍ کې په فرانس کې 3 قسمه خلک، دا فرانس چې کوم خلک دي د فرنچ دا په 3 حصو کې تقسیم شوي وو. اولنی پارت کې وو کلرګي، دویمو نوبیلیټي او درېمو عام خلک. اوس دا کلرګي څه دي؟ کلرګي هغه خلک کوم چې په چرچ کې وو. زه به دلته مثال درکړم لکه د عیسایانو ملایان یا مطلب هغه مذهبي خلک ریلیجس خلک چې هغوی ډېر ښه ګڼل کېدل، هغوی ډېر مقدس ګڼل کېدل او هغوی په باره کې به تا هېڅ قسمه سوال نشو کولی، هېڅ قسمه کوېسچن به یې نشو اوچتولی. نو دا و کلرګي. بل نوبیلیټي. په نوبیلیټي کې کم خلک وو؟ په نوبیلیټي کې دغه په حکومت کې چې کم خلک وو، دا مونارکي کې چې کم په بادشاهت کې کم خلک وو، دغه بادشاه دغه ملکه دغه وزیران دا سیستم دا ټول چې کم الیټ کلاس خلک وو دا په نوبیلیټي کې راتلل. او درېم عام خلک، مطلب په یو حکومت کې عام عوام چې کم عام خلک وو، کم مزدوران وو، کم عام مزدوري کوله، غریبانان وو، په هغې کې بیا لږ دا شانتې میډل کلاس خلک وو. نو دا ټول په دې کې راتلل. اوس څه شوي وو په فرانس کې د کلرګي او د نوبیلیټي ته ډېر زیات پاور حاصل وو. مطلب په فرانس کې به د دوی خلاف ته هېڅ قسمه سوال نشو کولی، دوی خلاف به هسې نشو کولی، دا به ډېر مقدس خلک ګڼل کېږي او دوی به ویل چې که په مذهب باندې یا په موږ باندې څه قسمه کوېسچن اوچت کو نو خیر به دې نه وي. په همدغه وخت کې یو واقعه راځي، دا همدغه وخت و ګلیلیو یو ساینسدان و، تاسو به فزیکس کې ویلي وي، دا ډېر تکړه ساینسدان و. دا اصل کې د دوی د کلرګي ولا چې کم په چرچ کې کم خلک وو دوی به دا ویل که نه د مذهبي خلک چې دا سپوږمۍ نه دا نه دا ځمکه نه ده، دې نه ارد ګرد لمر تاویږي. خو بیا چې کله هغه وکتل په خپل ټیلیسکوپ کې ګلیلیو چې نه دا خو الټه کار کېږي، موږ ځمکه د سپوږمۍ نه ارد ګرد تاویږي، موږ ځمکه سوري د لمر نه ارد ګرد تاویږي، د سورج نه ارد ګرد تاویږي. نو دوی ورته ویل چې دا خو تا د مذهب توهین وکړل، لهذا ګلیلیو یې عمري جیل ته واچولو. هغه واقعا په دې کې راغلی وه. نو مطلب په دوی باندې څه کوېسچن نشو اوچتولی. ښه اوس راځو 1774. 1774 کې په فرانس کې یو کینګ راغللو، یو راجا راغللو چې د هغه نوم و لویس 16 16 نمبر، ټیک او لویس یې نوم و. نو دا راغللو د څه وکړل چې په دې دوران کې امریکا د برټش کولوني وه. نو ده وغوښتل چې د امریکا زه د برټش نه راازاده کم چې زما زور پې زیات شي او د برټش زور په کم چې کم امریکا ده.
نو په هغه ځای کې چې خوله واچوله د دې سره سره یې په 14 ځایونو کې په 14 پلیسز په 14 ځایونو کې نوره هم خوله واچوله چې په کوم ځای کې د برټش کالونیانو وې دا یې وغوښتل چې زه د دوی سره جنګ وکړم او د جنګ په ذریعه د برټش چې کوم دی کمزوری کړم او زه چې کوم دی هلته خپل راج جوړ کړم نو لهذا چې جنګ کوې نو په جنګ کې خو خرچه لګي اخراجات لګېږي وسله لګي هتیار لګي مختلف شیزونه لګي نو هغې لپاره خو بستا اکانومي ضرور ډاون کېږي جنګونو سره اکانومي ډېره زیاته د ملکونو ډاون کېږي نو څه وشول چې دوی کله دا مختلفو ځایونو کې حملې شروع کړلې نو د فرانس چې کومه اکانومي ده اپ ډاون کېدو شوه ورځ نه بلې ته مطلب فرانس په هغه دوران کې څه 1 بلین د هغه وخت مطابق 1 بلین قرضدار شولو د هغوی د روپیو مطابق 1 بلین قرضدار شولو او چونکې د فرانس آبادي زیاتېدله تقریبا 28 میلیون آبادي وه په هغه وخت کې نو آبادي ورځ په ورځ زیاتېده او خوراک نه کاشتکاري له ځمکه نه وه هغه کمېدله نو خلک څه وشول خلک پکې د لوږې نه مړه کېدل او د خلکو مکمل ایکسپنس چې کومه مهنګایي ده انتهایي ورځ تر ورځ زیاتېده امیر به امیر کېدو غریب به نور هم غر کېدلو نو په دې دوران کې د دې دواړو راجو بس د نوبیلیټي او کلرګي دا خو مې تاسو ته وویل دوی باندې نه څه ټیکس و دا چې کم ګراني جوړه شوې وه د دوی د وجې جوړه شوې چې یو خو به دوی ځان ته غټ غټ محلونه جوړول خپل اخراجات به زیات پیسې باندې په خپلو محلونو لګولې او دوی به هم چې کم دی خپل ښه ښایسته ژوند تېرولو او د دوی نه به یې ټیکس اخیستلو د هغه ټیکس په ذریعه باندې به دوی دا مزې کولې په خپله به اوس په کلرګي باندې ټیکس نه و کلرګي به ټیکس نه ادا کولو نو نه دوی نو دې دواړو مزې وي او دا پکې غرق وو عام خلک همیشه غرق وي چې کله د دوه غټو پاورونو ترمنځ جګړه راځي هر څه راځي نو عام خلکو ته پکې نقصان رسي عام خلک پکې غارق وي نو بس دوی نه ټیکس ورکول نه شي دا چې څومره ټیکس وي چې څومره اخراجات وي چې په جنګ باندې څه قسمه اخراجات راتلل دا ټول یې چا نه وباسل د عام خلکو نه او بس مونارکي و مونارکي پیژنې بادشاهت نظام نو بادشاهت نظام کې خو ته سوال هم نشي اوچتولی تا ته خپل د اوپینین اجازت هم نشته دی نو هغوی خلاف به چا سوال هم نشو اوچتولی چا به څه احتجاج هم نشو کولی ښه څه چل وشولو چې دې خلکو ته څه نه شعور ورغللو په ذهن کې دا خبره ورغلله چې یاره دا دوه خلک دا وګوره موږ زیات هم یو زموږ آبادي هم زیاته موږ زیات یو دا یو څو لږ غوندې خلک دي او د ټول فرانس یې قبضه کړی دی زموږ په ذریعه باندې جنګ کوي زموږ په سر مزې کوي او موږ هېڅ نشو کولی نو پبلک چې کم ریزسټنس دی دا راپاڅېدلو دا په دنیا کې پیله ځل و چې چېرته د یو نظام خلاف خلک راپاڅېدل نو همدې ځای نه بیا خلک زده کوي مخکې درته راځم نو خلک راپاڅېدل 1774 نه بعد راپاڅېدل او د فرانس د حکومت خلاف یې اواز اوچت کړلو په ټول ملک کې خلک راپاڅېدل دوی خپل کوشش کولو محنت یې کولو په 1776 کې خو بیا امریکا خو وشوله اخو دوی پکې 1776 کې راغلله منځ کې دنیا ته راغلله امریکا ته وباسه اخو راغلله بس دوی ریزسټنس کولو په دې کې وخت راځي 1789 دغه خلک په یو خاص ځای کې ټول راټول شول او دوی ویل چې را موږ به خامخا یو ختمي څه فیصله کوو څه کار به کوو داسې نه کېږي چې بس عمر له موږ لګیا یو ریزسټنس کوو ځکه چې ډېر زیات مړي پکې وشول د دوی سره څه اسلحه نه وه اصل کې نو چې اسلحه ورسره نه وه نو دوی به عام هر څه کول احتجاجونه به یې کول رو به وتل خو دوی به لګېدل دوی ته به نقصان رسېدل ځکه حکومت سره هر څه دوی سره څه نو بیا دوی په یو ځای کې راټول شول او دا سوچ یې وکړه چې یاره که دا هتیار موږ حاصل کړو نو بیا موږ هر څه کولی شو دوی سره خو هتیارو کم یو نو دوی داسې کار وکړو چې د فرانس یو ځای و بستیل کیله نوم یې وی دلته درته لیکم بستیل کیله او دا بستیل چې کومه کیله وه که نه په دې کې به د فرانس چې څومره دفاعي هتیار دا به ټول په دې کیله کې پراته وو دا کیله به ټوله ترې ډکه وه نو دې خلکو دا سوچ وکړو چې یاره که موږ چېرته په دې کیله باندې ورشو په دې باندې حمله وکړو ټول ورشو دغه هتیار د دې ځای نه حاصل کړو بیا به موږ د فرانس د حکومت خلاف ښه صحیح ریزسټنس کولی شو نو راغللو 14 جولای دا 14 جولای ډېره اهم ورځ ده دا نن سبا په فرانس کې قومي ورځ منول کېږي نن سبا نو په دې ورځ باندې راغلل په باستیل کیله باندې حمله وکړله هلته چې کم ارد ګرد خلک ورسره آیې ټول چې کم دی ختم کړل او وسله یې په خپل لاس کې کړله ټیک ده نو چې اسلحه یې په خپل لاس کې کړله دې نه بعد دوی فیصله وکړله چې اوس به موږ یو نیشنل اسمبلي جوړوو دوی ورته نیشنل اسمبلي نوم ورکړلو په بادشاه باندې په زور ومانله په لویس باندې چې یو نیشنل اسمبلی به جوړوو په هغې کې به خپل ریپرزنټیټیوز وي ارکان به وي هغه خلک به فیصله کوي دوی ویل چې د بادشاه سره موږ د پاور مکمل کم کو نو بس بادشاه اخر هم دوی د هتیار لاس له ورغلي د بادشاه خلاف یې ښه
های کوالټي ریزिस्टنس کولو نو بادشاه سره یره وا چې یره څه نقصان راونه رسوي نو لهذا دوی خبره یې ومنله نو څه وشول چې دوی یو نیشنل اسمبلی جوړه کړله په هغې کې 745 ممبرز وو دا به چې کوم دی سلیکټ کېدل نو دوی له ټول پاور زیات پاور دوی له حاصل شولو بادشاه له صرف یو پاور پاتې شولو چې هغې ته ویټو پاور وایي مطلب نن سبا د صدر سره چې کوم پاور وي مطلب د به صرف دوی به یو بیل چې پاس کړي یو قانون به یې چې وکړو نو هغه به صرف یې ساین کولو خو بیا هم دا ویټو پاور ډېر غټ پاور و د بادشاه سره ځکه چې د به اني ټایم هر څه کولی شول ختمولی به یې شول ریجکټ کولی به یې شول اصل کې د ویټو پاور مطلب دا دی چې اني ټایم ټو ریجکټ مطلب هر یو شی ریجکټ کولی شي نو څه وشول چې دوی خو څه نه څه فایده وکړله چې دا نیشنل اسمبلی جوړ کړه څه نه څه پاور دوی ته ټرانسفر شولو د هغې نه بعد چې کوم دی دوی په کلرګي باندې ټیکس ولګولو دا شانتې په د نورو خلکو باندې ټیکس ولګولو نو لږ لږ چې کوم دی د فرانس چې کوم هغه دی خزانه ده هغې ته لږ لږ هغه راغله او لږ لږ چې کوم دی د مهنګایي کمه شوله او دا و وخت د نیشنل اسمبلی دا وه 1791 ټیک ده 1791 کې دا نیشنل اسمبلی جوړه شوله دلته زه یې ته لیکم نو بس څه وشول چې بادشاه بیا هم د خپلو چلاکونه نه سمېدو لویس 16 دا یې خپلو چلاکونه نه سمېدو ده به بیا هم د ویټو پاور کله استعمال کړو بیا یې د چې کوم ارد ګرد په خوا کې ورسره همسایه ملکونه وو د ده سره چې کوم جوړ هغوی سره یې ګډ جوړولو او یې چې دا خلک په څه طریقه زه بیا دبا وکړم نو دې خلکو بیا څه وکړل پولیټیکل کلبز یې جوړ کړل اوس پولیټیکل کلبز څه ته وایي پولیټیکل کلبز کې به داسې کېدل چې مشوره به کېدله د یو فیصل د یو کار مطابق ډېر کلبونه جوړ شول چې یاره مطلب څه به کوو دې معاملې سره به څه کوو دې سره به څه کوو اوس زه یو خبره دا کوم چې د نیشنل اسمبلی کومه جوړه شوه 745 ارکان د دنیا کې پیله نیشنل اسمبلی وه د دې نه به بیل تللو چې کوم دی پاس کېدو به د نن سبا چې کوم نیشنل اسمبلی کې کوم سیسټم دی که نه نو دا چې کوم دی دغه وخت کې جوړ شوی و او دا چې دا خبره ما په هغه ټیم کې پرېښوده نن سبا چې کوم د پاکستان د ګورنمنټ سیسټم دی لیجسلیچر ایگزیکټیو او جوډیشري د ګورنمنټ 3 پارټونه دا په دغه ځای کې نه آغاز شوی و دلته چې کله دوی بادشاه سره خبره ومنله نو د حکومت 3 برانچونه جوړ شول چې په هغې کې یو چې کوم دی ایگزیکټیو جوړ شول یو جوډیشري جوړه شو بل چې کوم دی د نیشنل اسمبلی پارلیمنت نو مطلب یو به قانون جوړولو بل به امپلیمنټ کولو بل به چې کوم دی انټرپریټ کولو دا درې هغه د نن سبا چې کوم پارلماني نظامونه دي که نه په دنیا کې د دې ځای نه د هغې آغاز شوی و نو دا شی انټروډیوس شو په دنیا کې پولیټیکل کلبز کې دي کې یو کلبز و جوکوبین کلب به ورته دې خلکو فیصله وکړله چې یاره دا بادشاه چې کوم دی دا ختمول غواړي دا لرې کول غواړي ځکه دا په مخه کې یو خنډ دی دا اوس هم مطلب دوی پې پوه چې دا دوباره کې دی شي بیا چې کوم دی ریاکشن وکړي نو لهذا دوی په 21 سپتمبر 1792 باندې بادشاه چې کوم ځای کې و کومه قلعه کې و کوم محل کې و هغې باندې حمله وکړله هلته چې څومره خلک وو د بادشاه چې څومره وګړي وو هغه یې ټول چې کوم دی ووژل مړه یې کړل او بادشاه یې ګرفتار کړلو او په همدغه ځای کې 21 سپتمبر چې څنګه یې بادشاه ګرفتار کړلو نو دغه ځای نه فرنچ ریولوشن وشولو او چې کوم دی بادشاهي چې کوم مونارکي نظام و مونارکي دا ختم شولو او په فرانس کې د ډیموکراسي آغاز وشولو د همدې ځای نه چې کوم ماډرن ټایپ ډیموکراسي ده دا همدې ځای نه انټروډیوس شو په دنیا کې او دنیا کې بیا په آرام آرام نور ملکونو کې دا تلله پیلاو کېدله او بیا په 21 جنوري 1793 باندې چې کوم دی بادشاه دې ته یې نیشنل اسمبلی د قتل سزا واوروله او دا یې چې کوم دی ختم کړلو په دې ځای کې د فرانس انقلاب مکمل شولو فرانس یو ډیموکراټیک ملک جوړ شولو د دې نه بعد په دنیا کې ډېر زیات چینج راغلو مونارکي په دنیا کې ختمه شوله د ډیموکراسي آغاز وشو بل پبلک ریزिस्टنس د عام خلکو ریزिस्टنس دا په دنیا کې به چې کله هم ظلم کېدو څه قسم هغه به کېدو ریزिस्टنس به راپاسېدو د دې نه مخکې چېرته داسې کار نه و شوی چې عوام په یو مسالې لپاره په خپله کې راغونډ شي او یو مسله حل کوي نو لهذا په دنیا کې ریزिस्टنس شروع شولو ریزسټیو پولیټکس شروع کړو ډیموکراسي انټروډیوس شوه دنیا ته همدغه شانتې د حکومت فارم اف ګورنمنټ دا چې کوم لیجسلیچر دی ایگزیکټیو دی جوډیشري دا چې نن سبا ټول دنیا کې چلیږي دا د دغه انقلاب نه بعد دنیا کې انټروډیوس شولو نو په دنیا کې ډېر زیات چینج راغللو ملګرو دې نه بعد بیا په چې کله 1800 شولو نو په هغه ځای کې بیا نیپولین پکې راغللو ځان له بیا غټه کیسه ده خو دا هغه د فرینچ ریولوشن چې کوم دی بیکګراوند و دغه شان فرینچ ریولوشن شوی و نو ملګرو په موږ په خلکو کې اوس هم دغه شیز پاتې دی او دا شیز به وښکل غواړي موږ اسلام ډېر ایکسټنسیو دین دی دا تا ته د کوېسچن اجازت هم درکوي او دا تا ته د مخکې تلو د دنیا سره اډاپټ کېدو د دې اجازت هم درکوي خو اول به دغه خلک پوهول غواړي نو ملګرو دا و فرانس انقلاب فرنچ ریولوشن امید کوم چې تاسو ته به ډېر څه نوي ته میلاو شوي وي د اوس دپاره نه اجازت غواړم الله حافظ